أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق الله مولانا العظيم. بتیر آیتی نقشی پروردگار عالم اخپل عظیم قدرت عظیم لوی علم چه تسے طول مخلوقات داد مدے پورا پاول کے جوڑا والدہ سے لکیو انسان و بید قیامت پر از بندی بیا متعدم را سحلا دو دے تسے دے طول ہار سو متعلی دل دستی لکا تسیو انسان زینے ہر شای متعدا طول کائنات دست یکی و پیو کیو آن پیو وقت کی طول دستی زینے لکا تستا چی دیر سری جاگی جی دے اگر جاگدو نسیار ویدائی چی کیم وطن غجوی اغا وروی متع دے طول اروی دل دا ہر شای پتغلام بردی بیا پروردگار عالم دغا خپل عظیم قدرت عظیم طاقت دا وښایي چې دا کوم نظام مو جوړ کړی دی د دغې دپوره مو خپل یو مقرر وخت دی په خپل مقرر وخت باندې هر کور ها د اسمون د یو طرف نه بل طرف پورې بیا د هغې نه واپس خپل حدود دي چې کول تیره شي یوه دوره یې تیره کېږي نوې بیا شری کېږي په دغې لمبرې دغې میاشتې کائناتې او یو د دغې ټولې د تازر تاز یو وخت دی چې د قیامت وخت دی په هغه وخت کې دا غونډه
ووڈ کائنات ہر شے بیا بالکل موت کے تاریشی نو نظامو بیا شریکی شی. الم ترا آیت نگوری اے لی دن کیا لیا اے اروی دن کیا ان اللہ چد شکا اللہ تعالی یول جو لیلا گدوی سپافن نہاری پرزکشی دے چورسپاوی آغا دے اگئی وقت سا رزتا ورگاڑا کو سرا غرمزن جوڑاوی وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَرْغَدَوِي دَارِزُ وَسْفَتَ دِرِزِنَا دِ تُرِسْبِ وَتْقُرَ جُرَشِ دَسْبِ رِزِ چِسْتَ رِجِ خود آغا تلیر ویست گنٹی دی نئی گنٹی نئی پرگاڑی جی کلا دے رِزِ گنٹی سپیتا ورگاڑی شی سپاسی آب تشایی ویز اوزدا شی و کلا دیا دی سپی گنٹی رِزتا پچچر گوڑی شی بیا رید پی وزدہ شی لکا دسی چیزا دے تورس پینا سرا غرما جوڑا والا شا دے سری غرمینا تورس پا جوڑا و دے غیلم بار داد زوند والا شی تو دے نیاز تر خطلی دو زوند دے کلا دیا دادی باشی فانا شی دے مرگولی تورس پی سرا مخو مخ شی بیا دس وقت بیار درینی چی بیا زوند وی سرا غرمی غندی کسا جوڑا شی وَسَخَّرَ الشَّمْسَ اللَّهَ تَعَالَى دِتُس تَخِزْمَتْ كَلَا غَوَلَ عِدَائِ دَا الْمِهِرْ وَالْقَمَرَ عُدَا مِيَاشْتْ چِ چُوِرَ فَيْدِي دِي چِوِرْ تَقْشِمِي چِ يُوْتَ نِيَسْتَرْ كُرِ دِي انسانونِ فَيْدِي تَرَلِي دِي لِدِ فَسْلِ لِدِ بُوْغِ سَبْزَي دِ حِوَانَاتِ دَا تَرْتِيبُ دَا وَقَ کہ دیگی لمبر دی میشت خیدی خلیدہ سرسرینہ چاچوک دی دیر زور پیون دی نردانے دی تس دی پورا لگ جا کری دی کلون دا ہریو یجری درینی راون دی الہ اجل مسمع تریوی مکرارے نیٹھے پیرے دا مکرارا نیٹھا دی ہر کول خلق پلائی و دوراوی چی میاستر گی پیرا کو میاستا تا مختلفی لیار درینی بیاد سارنا نوید کول والا شرکی جی و یو دا چی آخری دی کامت پا رز بندی چی دا ها شای بندشی ون نظام نور پا او وقت پر دا چلی جی دا دس وقت و چی دے درے فلکیات ماہرین یا دے ریاضے یا دا سائنس دانون پیو وقت کوئی داویل چی دا نیستر بلکل پا جیوی لورا دو چاویل چی دا زکا پا جیوی لورا دو پا ہر وقت کے قرآن یا دا اطلاع کری دو چی نا دا پا جیوی لور حدشای میں دی دا اختل حرکتی نا کو نن خیر دنیا مانی چی دا اختل پاک دا اختل رفتاری دا تختشانی نا دی پا کم دوری دریمی چنگ دریمی خوب کسا دا چی دا سائنس پدا نن نزدی وقتی کم شینا ملیم کرل قرآن کریم پا اغا وقت شی چی دا دا مطالق دی چا سو چهن ہو چی دا شینا و دس حرکتینا کو آخدائی پاکی چی هار یو دا تل رفتار و تختل چال تازر پاکی لگیا دی وَأَنَّ اللَّهَ عُدَى شِئَ اللَّهَ تَعْلَى بِمَا تَعْمَلُونَ تَحَرْتَ بُنْدِي چِ تُسِي عَمَلْ كَي شِئَ تَكْرَ وَرَدِ تُسْتِي مَرْدَى بُنْدِ خُرَائِ پَاک خَبَارِ حَدَي خَبِیر پَحَرْشِ بُنْدِ خَبَارِ دَي دِي حَرْشِ پَتَشْتَا وِرْتَا لہٰذا داد طاقت والذات تا دوبارہ دے توس بیار زنگی اول و بیا دے توس دے ہر زرے زرے سے ساب پدکش ایت مشکلات خدای تان مشکلے ذالکا پروردگار عالم فرمی چدا زخفل عظیم قدرتینا چدا دے توس ور پکر کاؤ چدا و کسے دا و کسے دا و کسے دا دے دی دے پورا چه تستادا دی سری غرمی هنده مالی ماشی بی ان اللہ چه دی شکا اللہ تعالی هو الحق اغا فحقا
الله دای او د عبادت حق دار آئی هغه دی چې دا کوری نه کو و دا درته معلومه شي و انما یدعون بشکا هغه خالق چې دی د انسانون مشرکونی ورننګیي وردلي د خپلې امدادي د خپلې حاجتې تیره کولو د پوره د الله نه سوا من دونه سوا د الله تعالی نه دا ورته معلومه شي الباطل چې هغه باطل درویر اخلي چې دا کوم نظام چلیږي دا هر څوک دا مني چې دا یک یو الله تعالی کو او دا چې د دغه غوندې دا د دی خدایو یا هیڅوک نشي کړی دې دپوره دا درته بیانوه چې په دا مثال خو شي چې په حقه الله تعالی دا یک یو الله دا هیڅ چاته یې احتیاج نشته دی و شریکون ته او دا معلومه شي ورته چې دا نیش خدایون ځنې جوړ کړي دي دا غریبون په هر حالت کې خدای ته محتاج دي په هر شي کښې بیا دا څرنګې پوس د خدای مقام سره ګټ کړي دي وان الله او چې دا شا هر چاته ښکوره شي چې الله تعالی هو العلی الکبیر هغه ډېر د لوی شان دی الکبیر په هر چا نه ډېر د عظمت د لوی طاقت ولی بیا پروردګار عالم د لکه مو مکه درته ویلي دي د عربې خاص کر د مکې د حجاز د دغې ایریا سره د سمندر کنارې نژدې لګېدلې دي نور په د دغې تاګر تاګ په وچه کښې خو پیسو نو په سمندري سفر لوی لوی بوجینه وړل دا د کښتۍ سره یې تعلق و نن ه د ټولې دنیا هغه ډېر لوی د سفر د سمنې د وړلې د روړلې وله طریقه ذریعه دا سمندري جوزینه دي تک پرسته یې خدای ورمخ کوي الم تر ایته نه ګورې اروېدینکیا ان الفلک چې بېشکه دا کښتۍ له دا سمندري جوزینه تجري دا درینی فی البحر په سمندر کې تاگر تاکو بنعمت اللہ دی پروردگار عالم نعمتنا آئیو خستی وی آپکش لوگ وی دا دی خروب دی چوگ دی انسان کسم کسم ضروریتینا دی دغنا دک وی و بیا پدا سمندر پدا بکش درینی پروردگار عالم فرمی دی پورا لیوریکم من آیاتی چه در وینی الله تعالی اغفل د قدرت ولی نقش دا د سمندر لوی عظمت کې یقیناً سمندر چا لیدلی نه وي وویې چې خاص یوه کیسه ده چې کله کناره ته ویر شي له په سمندر سفر باندې راون شي نژول حج ته په سمندري جز کښې تللي وي شپې ژو وته شپې په دا یوه لري په بل لري د وچې مځکې له غار هېڅ شی نه شول میاستر ته وویل چې بس روسېږي د دغې سمندر دی بې نه لویږي په دا کښې دا چاپې او دا کیسې چې کله هغه ورته ما ومارد ګوندې چېرې لارې داسې د غرې سرینه ولیدل شول تقریبا پغجوس کښې درې زره ازیون وي چې نشتلي په کښې دا سیرا میرا شوا پهاړي هې پهاړي هې غرېنه دي دا ورته خلکې تماشا ته ختلی وو نو خبره دا چې دا د سمندر عظیم هغه چپې او کیسې د په دا کښې دا د کښتۍ په ذریعه باندې چې بې شمېره مولینا د تجارت الغالی لیا بل شی لیا بل شی دا وي چې څوک په دا غور وکړو بیا یې په دا باندې سوچ خلوص وي چې دا د خدای نظام کسه چې په دغه لرګي کښې یې داس شی یو جوړ کړی دی دننه چې
ډېر لوی وزن وي هغه په خپل مقدار باندې دا تختې دا نجیبه وي په او بیا هغه د سمندر چپې چې وکسې د غره غوندې چې په دا باندې غور وي بیا چې کله په سمندر کې داسې حالات شیری شي چې هغو چلیږي د دغې هغو سره دا سمندري جوسته سوچ وکړه چې زه خبره خپله درته که درې زره جون د دغې درې زره جونې د هار راځي د پروتي دپوره خپل پاک شهرنه داسې کچینه ځایینه د اولو جونې سمنینه ورسره وړل بیا راځي هغه سامان اکیسا نو دا یوه لویه خبره ده دا سمندری جوز اچانک یوری اعلان وکړ چې چاپوس پخینه ایشوي دا کیس کوي مخته طوفان دی نیمه داس ورکېږي چې په څاو اپوس یش شای ور وچېږي پر وچېږي خوږوی کو چې کله دا د طوفان ور حالات یاره دا یې بس راپووه بس چې امکان نه وه سړی په پښې نشه درېدی لمونځه په وخت بوله د لمینځ که په کښې غوښه خپل جماعت راوي چې په دا کښې چا په وي لوړ یې لمینځ نشه کړی دمره دمره یې دا چاپې والې کله وه چاپې چې په ولګېدلې یو داسې پیرات وویل چې کتنېدو دو داس دمدمه یې ویل اوس شو داس معمولي چاپې خو نه وي نو په داسې حالات کښې بلکل د سړي هېڅ یې لا تمه نه وي چې څوک مې بچ کوي صرف یکیو الله ته وي نو داسې غوي چوک وي سره جون چا وویل چې یاره که نیمه داس وشو بل یوه ورته وویل چې سړی کم از کم د دغې درې زرې انسانونې کوندې په یوه ورځ باندې په یوه وخت کښې باندې روح قبض کول خدای نه وي مقرر کړي هس لکه ځون ته چې یوه تسله ورکوي نو په هغه وخت کښې بس وچ چې مضبوط صبر چشتان وي هغه په اطمینان وي وود هشي چې نه وي بې صبره سړي اور ختوي نو خدای په کوي چې بیا چې کله هغه زم د دغې مصیبتې نه بچ کړه چې په چا چا د شکر ویلم ادا وي چې صحیح سلامت بهر ورسېږي شکر ادب نن سبا دا وایي جزینه چې څوک همېشه په کښې تیر تي هغه نکرون د ورون اګوند نه وي دمره اثر خو چې کله کله څوک سفر په کښې کوم چې کله دی چک شي ستي د غونډې یلې ختم وي چې یاره کنیمه ته ګر په ګر بر په کښې جوړ شول چې کوې بچ کوي نه دا د لارې په مځکه چې راونه وي سړي ته څه دمره په ذهن کښې وردرېمي چې بیا زه داس وکړل او داس وکړ دا بلکل غوندې اثرې ختم شي خدای پاک وایي چې دا حالات چې څوک غور پرې وکړو په دا کښې د مو د عظمت لوی دلیلونه نښې دي ان فی ذلک یقینا دا د سمندر په دا سفر په دا هغه فیدې چې پوسته دې رسېږي لآیات ډېرې نښې دي د مو د قدرت لکل صبار د پوره د هغه انسان چې په کښې د صبر علما دا وي ځکه چې دا سمندر کښې کله کله ډېرې تکلیفات د سره انسان مخامخ کېږي شکور د هغې انسان د پوره چې په چا کښې د خدای د احسان د منلول شی وي چې د خدای څه احسانات ته وکړل چې داس مصیبت د داس تکلیف نه دی په خیر سره رواستلي بیا دا د سمندر کښې پروردګار عالم دا وښیي چې دا انسانون چې په خرسله کښې د توندي پلونکی بطالیه پلونکی رسېږه د هغه په نوم باندې نظرینه شول دي واته قدمینه ور وخستل دي دا په لږ لږ شیینه کښې دا کوو چې ته ورته وویل سړی په غلطه یې دی نه مني لیکن دننه د دوی په طبیعت کښې دا شی دی چې د هېچا وس په کینځو کښې د امداد نه دی رسي ورته وس صرف د الله تعالی وي کله دغه مشرکون بدترین مشرکون د سمندر په سفر کښې ګیر شي نیمه هوو سخته وچلېږي د دغې هوو سره په دا سمندر کښې یو چاپې چګېږي د غرې غوندې بیا
دا کشتی دا شایی نا دیگه پا مخی تا یا چاکی یو ورکای شایگای دا آخبر خدای کو و اذا غشی هم موجون چکلا گیر کو دا پسار بونده روشی پوس دا سی چاپی که زلانه لکر تو روری دیر چه چگه یا پر راو نوی پتا نلگی جی چه دا ده سمندر ده چاپی چه ده راون ده راون دو چه ده نیش پا جوز بونده ده غاز پوس پیر درینی که دا جوزو ده سمندری کشتی لا جوزو ده وخی جی بچو شی ایت پتا نلگی جی چکلا دا حالات پروشی بدای تشای کو دا الله بلی الله تعالی ورننگی الله تعالی مخلصینا دیر پا اخلاص سروی دزرد دمانز نیوی لغو تخبای لرا الدین دا دین دایو باریکا خبرا بنده هوا وکی خدای پاک یهی چه پا از یکشه بیا صرف مور ننگیی چه یا اللہ ترورا چه بدا اللہ تا ظاهر کرل یا ور ننگیل دا تا خدای دین هاو یهی میره دغه نا مالی نا که چه دی اللہ نا سوا چک بر چک ور ننگیی چه یا پلو نا ارورا چه یا پلو نا ارورا چه دی دغ دین ده ده بلول شده ده الله ده پورا دین نشه ده بنیدان ده پورا دین شه ده ده شرک و دین ده دعو الله ده وربیلی الله تعالی مخلصینا دیر پا اخلاص سرائیوی لهو ده خدای لرا الدین ده عبادت کین ده وربلل حدیث کردنینی الدعا و مخل العباده دا به چتا ورننگیل دا اللہ تعالی چه یا اللہ داست نوکی یا اللہ یا خدا داست وکی دا به طول عباداتی آغا مغز دی لکا به سعوده دمستی آغا اصل مغز کستای پا دا غیلان بار دی دین دل منزی دی رجی دی حجی آخر کی به سرای خدای تصور کو چه خدا دا کور نوکی مرداور دلل ورننگیل دا دی دین یو آغا اخالیس مغز دای دی عبادتی مختمه دا خبره در پتر یدو مقام عظمه چکلا نبی علی سلام فتح کلا چاکی مخال تسلیم شو تسلیم شو تبزنی کشه دسوی چه اغی دی مکی نا تشتا وکرا زونی خلصو پا آغا کشه حضرت عکرانا ابن ابی جهل دی ابو جهل جای عکرانا اسلامی الیمو رورای پا آغا دای دماغی نبر بست کولا چه زنا تسلیم شو مولی سرائی نو دیو سری جای و آها و تشتی دو چه لیکن تشتی دینی وی دا دی آتا سمندری کشتی کشی چیره بل چیره تلل دا کشتی تلیاری تا دا گرداب که روغلا حوو که روغلا و پدا کشتی کشی دا چورا مشرکون وی طول ها سراول چه بس اللہ تصور که دیه دی بچکوالی دی بلا لوریا امداد نستادای نم بچکوالی شی صرف اللہ بچکوالی دی صرف اللہ بولو طولی دا عکرما ابن ابی جهل درست خبر کو یه در تختر زرک اول چنا نیش چه دا نبی علیه السلام سر جنگ دای یا جنگی ندی بلا خبر کو نرتا کو دستر تا یه چه خالیس یکی اللہ در بولی دا نیش نوی سرمانی من دا دبی بولی نا چه نیش گیری یکی اللہ بولی من عراب بطون لا تغزا پلونای پلونای یونر بولی زرخه یه لکایو چه لش ده رنویه سپر کهوشی پا زرخه یه لانده کلا چه که یارا دور تا نیجه روغوه اتلی زر سیخ وردری ما دا دین و ما نا چه دا حق دین عباد شول چه کلا کنارا تاویه تل دا حضرت اکرما
نبی علیہ السلام ته سی خروه کلمه یو ویلا اسلام یو روه او پامه ورسته په اسلام او په صحابه کې د ډېر لوی مقام سړی دی، لوی کارنامی دی. نو خدای پاک دا وایي چې دا مشرکون، دا کافر، چې کله یې زه په سخت ګیر کې رووله هر څه کې ویشي بیا مو رنګ یې مو ورګوري. نن یې اخته کې چې کله چاته په تکلیف ور جوړ شي، بیماری ور پېښه شي، بیا هغه سړی د شپې هو چې په یوه وړه خو وړي وایي الله الله وي دا وایي ورسره وکړو خو الله ورسره وي. یا الله یا خدایا، هر وخت کې الله او خدای الله لیا بیا دی الله تعالی چې په مځکه باندې کین کورونه دي، چې جماعتونه دي، لیا مدرسې دي، اعلی پلونکي جمعو ته تا دا ورسئ، طالبون ته ورسئ، ختم ورته وکړو، دور ته وکړو. نن دې نشته سامان هو دا دی چې کله خرسالی وي وایي چې دا پلونی روکړه، زامن ورکوي، یا دا ورکوي، یا دا ورکوي. پروردگار عالم فرمی فلما نجاهم، چیدیا کلا خلوصائی ورکو ودا خلطا دا مشرکون چیدا پا سمندر چاپی کے گر دی، کلا خلوصائی ورکو علل بر وچن زکتا سی سلامات روزی. فمنهم مقتصد، بیا جیر کروی پدیکشی آغا خالتو چی آغا دے اعتدال و دے انصاف اولا زندگی دے پسر سلا کے حق کلا کو بطون پریج دی لکا پا سمندر کی چی اللہ ورننگے یا باہا رہا دے پا دغلندر کو نا دیر کام دی بیا آغازار خبر چی پیائی چی نا پلون کی شیراوار بندے پلون کی لسود پلون کی نظیر و داوی داوی. پروردگار عالم فرمی وما یجحدو نکو انکار بے آیات نا دمود در آیت دے قدرت در احسان و دے شگری الا کل خطار، مگر ہوا انسان چاہا دیر ہے غداروی تروغ زنوی لیا بے وفا خطار دامنا چی یو حاہد و یعدا وکی دے چا سارا یعنی تمخ دے موکی سارا پل کور و چلائی بیا بیا مطاوی تا سمندر کی لے پا مشکل کی گیروی خدای لیری تای سیرین ری دا کرا چکلا یا مشکل ختم شو بیا آغا بغاوات شریک. حدیث شریف شردرینی لا ایمانا لمن لا وحد له، چه چا یو وعدا یو وکرا، یو قول یو وکرا، یو معاہدہ یو وکرا، پا بندی مضبیط نداری جیلی دخصری ایمان ها نشتا دائی. نو خدای پا کہی چه نکو انکار دیمو دے دغی حسانات دے شگری، مگر ہر ہوا سرائی چه آغد دار در اغزنائی کفور، پا طبیعت کے ناشاکیری وی احسانات شگری دے در رب پا وقتی دلی دلی کو بیا چه پی ترشی بیا ارشایی ورکڑی وی سسکا چاولی. پروردگار عالم دے انسانوں نے دغی دنیا مشکلات پا سمندر کی گیرشی لیا پتشی کی گیرشی دا بیا ہم دمرا مشکلات نبی چه اختال نزدی پلا تیری جی. مثال کد سمندری تکلیفی لیا بلوی نور پلور اغا وڑکا یا اولاد دیر وردر شی چه خطل زون و تکلیف تا مختا کو یای چه دا اولاد بچکا لدیر دسی اغا زمن چه یای چه زده تکلیف تا مختا وید چه دا امو ضعیف نور پلور زده چه طریقہ بچکا، لیکن یوارز دسی حیبت نا کار رونا دو چه پا رزبون دیو بیا دا دے نور دے پلور دے اولاد جرا رشتا قریبا چه دو دا رشتا بندے و ہر چکتیز شی. آدھی قیامت رز یا ایوہ الناس اتقو، اے انسانوں نے زون بچ کے دے نرز گئے دے رنگ خدائینا ربکم، چاہ دے تسے ہر وقت کی سوتی نائدائی رب یعیدہ
چې په هر موقعه چې د تو څه ضرورت وي او د تو د ضرورت مطابق د تو هم ضرورتونه درته پیره کوي. بچي ته د نور په نس کې خوړو کواسي نه د هغې سوتنه رب وایي تربیه، تربیه معنا پرورش یا سوتنه، تاسو کښې هغه د وینې د مور هغه وینه خوړو کور ته مقرر و. بیا چې کله بهر شو بیا د ده نو هوشینه لوسته کټ کې نه وي او د مور په سینه کې یې چې په کیمه کې د زه د مینې سمندر اچولی دی خدای ورته، په هغه کښې د د خوړو سوده جوړ کړل د چې لږ کې دای دنده پکښې کېدای شو چې دی غوندې راونېدی شو. بیا مور لبل هغه ګوتکۍ ورکړې وي د سپکده مینه بیایي چې د هر ضرورت مطابق یې سترولی سوتنه کو رب هر ذات ته یوي. نو خدای پک وایي چې زه د تو سراب یو دمره در بوندې مهربانه یو، لحاظه د مو د نارضګۍ نه ځون بچ کوې، دا خو د احسان فراموشي دو چې تو د مو نافرمانۍ کوې، ځون بچ کوې د پروردګار عالم د نارضګۍ نه. وخشو وګور شئ یومن د هغې ورځې نه لا یجزي چې نشي بدله ورکولی والدن هیڅ والد پلور او ولده د زوی پسار، پلور ځای د مصیبت نه نشي خلاصولی نه پلور و زوی ته فایده ورسولی شي. ولا مولودن او نشي هیڅ اولاد داسې نه وي هو جازن چې دی فایده ورکو عن والی بدلا ورکو عن والده د پلور په سر کې شی د یوې زرې لا دا چې زیال ډېر دی په جرم کې نیولی شوی دی د قیامت پرز بوندې پلور ورته ویایي چې هره دای پرېږده دا چې څه کیسه وي دا دا په مو وي دا تکلیف داسې هم نه شي په دنیا کې ډېر پلارینه داسې وي چې د هغې زوی په سر باندې په ځون تکلیف ور ونسي او زیای د تکلیف نه بچ کوي. نو پهغارز بوندې هیڅ ځای بدلا ورکولی شي د پلور د طرف نه چې آجیر شي د قیامت پرز ځای یې ورته ویایي چې دا د مو د پلور چې څه تکلیف دی دا ده په مو وي دای پرېږده په دنیا کې ډېر وره ځای د پلور په سر کې تکلیف ته ځون مخته کو چې ویایي چې دا مې بچ کړی. نو په دا دنیا کې تکلیف لږ دی، دمره لوی تکلیف دی چې د هر سړي سره د ځون غم پوڅه شوه. دا یوه خبره چې قرآن شریف آیت نصیر درېني په صحیح احادیث کې هر درېني چې ډېر بالباس زمن لیڼه زمن د قیامت پرز بوندې د مور پلور سفارش کو د جهنم نه بچ کوي خدای یې سفارش منظیر کو. حدیث شریف شیر درینی نبی علیه السلام وارد شدینه ته واز که بیا یې ورته وویل چې د چا درې اولادینه مړه شوي وي دا هغه دا د جهنم نه نه ډارېږي چې صبر یې پرې کړی وي. صبر دا معنا نه چې زړه به نه وي بد، زړه بدې شي بې اختیاره خبره ده بې وسه دا زړه بدول نه بدول دا د انسان د وس شی نه دی. په هر هغې شي باندې خدای سړی نه نیسي چې تو په وخت کې نه وي هغه
دل یا دسترگ نه اوښکې کېدل په دا خدای نه نسي سړی چې په ژبه داسې الفاظ نه ویي چې هغه د خدای د ناراضګۍ وي لیا مخ وال لیا سیرین ولې کړل لیا سر شکول چې دا نه وکړو دا د جهنم نه نداری شي. یوې ښځینا عرض وکړ چې یا رسول الله چې چا دعا مړوي کام وړکي نبی علیه السلام ورته وویل چې چا دعا مړوي هم. بیا یوې ښځینا دا چې که چېرې روایتونه چېرګرینی چې چا زومر وي نبی علیه السلام ورته وویل یا دا روایتونه چېرګرینی چې که چا پوښتنه د نبی علیه السلام نه کړې وای چې که چا زومر وي بیا نبی علیه السلام ورته ویلي وای چې که چا زومر وي هم. حضرت عایشې رضی الله عنها د غفا اولاد نه و. نبی علیه السلام ته وویل چې یا رسول الله چې چا لوړه اولاد وینه به د څه کړو. نبی علیه السلام ورته وویل انا فرط من لا فرط له. د دغې د پوراد یو زه یم. کیسه دا چې د اولاد و نور پلور ته هغه فور ورسېدل دا په حدیث کې شته. قریش حدیث کردرینی چې چا نور پلور ډېر نیک خلق تر شوي وي هغه اولاد یې بالکل د اسلام نه بهر شوی نه وي. سوبینا نیک عملونه یې دمره نه وي لیکن پورخ دمره باغي نه وي چې د اسلام او د ایمان نه وتلی وي. خدای پاک وایي الحقنا بهم ذریتهم دا اولاد یې د هغې نور پلور په برکت باندې زه د هغې و درجې ته او لوی درجې ته په جنتونه کښې ورسوه. نور دلته د هغې د نور پلور فایده وه اولاد ته ورسېدله. په دغه ایت کښې چې دکي مرګرینی چې هېڅ پلور و زوی ته فایده نه شي رسولی هېڅ زیای و پلور ته مور ته فایده نه شي رسولی دا یو خو د محشر مختلف مقامات دي. ځینې مقاماتونه هغه دي چې پاردي کښې د هر سړي هر څه شی ویل وي لکه مثال د میزان تله سوله چې یله کړو چې لږ مې هغه نیکي ډېره شي. بیا چې کوم نور پلور داسې وي چې پلور یې مسلمان دی زیای یې کافر دی لیا یې زیای مسلمان دی پلور یې کافر دی دا چې هېڅ پلور و زوی ته فایده نه شي ورسولی یا زیای و پلور ته فایده نه شي رسولی یا اولاد و نور پلور ته نه شي فایده رسولی نور پلور و اولاد ته فایده نه شي رسولی دا په غوټو د هغې په حق کې دی چې یو مسلمان وي یو کافر وي. نور پلور یې خدای یانه وکړو کافر وي لږه زمن یې مسلمان وي نه شي فایده ورسولی لیا یې نور پلور مسلمان دي لږه زمن یې کافر دي دا فایده نه شي والله ورسولی. پوتش والله دا چې نور پلور یې مسلمان وي لږه زمن یې مسلمان وي د دغې فایدې د قیامت پریز ګوندې یوه بل ته د یوه بل دپوره شفاعت کړل یا د یوه بل په خاطر درجات لویدل دا د قرآن شریف په آیتونه کښې په صحیح حدیث کښې دي چې دا شته. پروردګار عالم فرمی ان وعد الله یقینا دا وعده د خدای چې داسې د قیامت رزر تلین کېدو چې پارېدو دا هغه کافر مسلمان یا میندې پلرونه اولاد سره هېڅ فایده نه شي والله رسولی دا هغه وعده د خدای حق حقه دو رښتینی دو. فلا تغرنکم الحیات الدنیا نه دا په دوکه کښې اوچوي تاسو لره د ژوند د دنیا چې د دنیا په ژوند کښې بیا د مول دولت په ډېرولي کښې دمره غرق شي چې دا مرګ د لوړ ویر شي دارې لیا د هغې عزت په حاصلول کښې دمره ته غرق کښې ځوم چې دا رز د ویره وي لیا شیطان قسم قسم دوکې ورکوي چا ته داسې وایي سړی نشته قیامت داسې کیسې دي بس مړ شوې مړ شوې دا د شیطان دوکې دي لیا چا ته په دغ شکل کښې دوکه ورکوي چې خدای پاک ډېر لوی مهربانه دی دا
تاو بیا پتو باو کوزو تاو بیا از وکیل چه بیا مسار سی بیا داسوی داسوی خیر دای دانن جوانی دوانی دو چه تشل که دا که دا دا شیطون دو که دو بیا تو پی اختیار که دو چه تو سورا زندگی و بیا دای تو پی اختیار که دو چه که خدا یور نرزل شو چه بیا دا دا تو دی دروزا کلان و تخلصایی دا تو پی وست که دو لو بلا رسته بابتینا که لو تا سیحتوی ایت شیری چه پدا که چوک پدا دوکار نشه کمیش خدا وانه دا عمر و نوانه درجی نی دلی دی چه پدونی که عبادت نوکی دا دستو مردری می چه تو زلو غوری چه دا عبادت نوکره دا تو وجود و آغا دا تو سر آکور نکو نرداد شیطون دوکی دی لیا چا پدگل اندری دوکار کو تو سالا دا گونایی نوی دام را وکرل دام را وکرل تو نشتا دا خدای دا ما پیولا لیکن او دا پینزری دیدی شخو بدا که مختالور شا چه پینزری دی شخ خوندی ناوخلی حالان که دا خدای دا رحمت در وزی دی کافر دی نام دی باند که کافر کدی ناوی یا کفری ها تیر ماف کو دا دا شیطون مختلف دوکی دی سرایی چه نه بزای عمر میلیان پوته دای دای نه چه ده پوته دای چه ده پو وقت کشتا دای دور خلکون ندیدی دلی چه بگا روح رانیت پساری نوی دار ماره و خوری سم لیتا نگایی دی چه دوری دی اصاب بود نگی دور خلک پدرلان بر نرای چه نه بردی وی نه دشمنی وی نه تشایی کور نه وزی لیاس وی نور وی به چه خبر جیوی چه بخچال وشو نر خواهی پاکی ندا پا دوکا که او چایی توس لارا دا زون دی دنیا ولا آیا غرون نکوم ندا پا دوکا که او چایی توس لارا بالله دی اللہ تعالی پا باراکشی الغرور اغا دوکا باز چا انسانون تا دوکی ورکی شیطون دا بنیا دی شیطون پا مختلف شکلی نبوند سری تا دوکی ورکی جن خالق غرهم دینهم دن خال پاکتلا دینداری که پا دوکا که او چایی چه ساله اتا خود دست نکام آلائی دستا حجو دینا که دست چکنده وازینا که ثابت یای ترجیمه یای تو با چلی ایلی بیا تا ویلی دمرا پر روکی حالان که دا دوکا دو چه ده خدای فضل نوی پختل عبادتی نابوندی چوک نشی جنت تکلائی ده خدای فضل ده این خلکی ده پرایی چه چوک پل زون ده خدای و فضل تا محتاج دیدی هر وقت که ده خدای نا اصولی ناکو چوک تا دینداری دوکا کو چه زخو ده دینداری خلق تکو زا عالم یا لیزدت مجاهد یا لیزا جینا دی لیزا تبلیغینا دی دا دوکی دی چه پدام دوکا نکو مختانی در تولی دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ آ یای چه کدی قیامت پر بونی اعلان وشی چه طول عالمو جنت تدریمی یکی سرائیو جہنم تدریمی دا یای چه زمو سرائیو دا دوروی چه دا یو چه زنو بیا دا یای چه کدی دا اعلان وشی چه طول عالم و جهنم تدریمی یو سره یو جنت تدریمی امو دا امیدوی چه خدای کو داییو زیو نور چه لید خدای ده خوف دور دل ور ورکشی ده گناه ده غلطی چه زدور پوکا فرشتای دا ده شیطون دو کادو لید دن رمائیوشی چه امو ده پورا ده خدای رحمتی نامشتا دا ده شیطون دو کادو نده کو دو که اللہ تعالی دی اللہ تعالی پا بارا بوندی توسلارا الغرور اگر دو کبار چاگا ابلیس تای پا مختلف شکلی ناکی انسان دو کتایی مشرکونو دا بار بار ویلچ دا کامت بیا کلا دایر بوندی روی والا آ دلتا دی مشرکونو دا سول نوی ذکر پر وردیگار عالم دا خبرکو چی دی کامت ریز دا غیلم هیچ چطا نونه دا ورکنه دا صرف دا مصاره دا چه پکیم کول پکیم ترین پکیم آریزو دا دنیا زرنگا و فنکاوی دا نه پیغمبر نه فرشتا هیچ چطا دا غیلم نشتا لحاظا دا
کله وی پیغمبر وی شایا زیار بند رو والا نہ پیغمبر تا ملین دل چ کله وی نہ در بند رو واستای چ ا قیامت کو برا چا تو لا دنیا فنا کی جی یو دای قیامت سہرا وری کر قیامت چ پہ ہر سالی بند خپل قیامت جو شیا دا مر دل چ مر شو تو قیامت جو سو دتا دے سارا شو لہ ہزاوینه چ مر دل یا پروردگار عالم مختدا چه قیامت سکی دی انسان اغا شینا چه پا شینا بوری دی انسان لس پا لس فایده ترلی دی انسان دیرا پاکی دلچسپی دو چهارا متای ملیم اسوائن دزای والا جدای ای انسانو نیغ علم توستا نستا دی قیامت والا دی توسنا لری کسا دو چه علم دا توستایی با خدای پا کئی ان الله بشك الله تعالى عنده دخرا سرد علم الساعة علم دي قیامت دي رزي بل چه سرا نشتا تو کشولا دا چه در دنیا عبودی دا پوارینا پای با پوری پار لیدو دم زکی با دی اسمون دی وار دلی پا نتیجا شدی دی کیی دی کوریزی دی نهری دی غادی لدی چنی دا دی آسمون نا دی بیواری دل پروردگار عالم دا دی خدای دی مرضی شایده نی انسان تا دا پتا لگی جی چه دا ورو پا کتا وجوهات ویلی پا دغجیبو نواری ناشی ویلی پا دغجیبو نواری ناشی پا دا حوکشی دا دی دی دا غشای دی کنا روحای پا دن اوکی نشتا بای دا انسان تا پتا نلگی جی بیا دا انسان تا پتا نشتا بای چه را دا ور چه رواری جی دا دا چه رواری جی دا دغه ورا پا نتیجاک شو کلاو باندی جی دا دغه پا نتیجاک شو و علاقه تا خیرا بودای فایده رسی جی کنه غالی تشای پروزی جی دی انسان کسمت کی جو که دی انسان دی پراو نوی اگر که پا مختلف ذریعه دا پا حالا که دی خدای دی قدرت پا نشان انداز بونه چه خدای کم حالات دست جور کو لکه تبا چه پا ترمامیتر پا بلشی پا بلشی دا چک مدینا کو چه دم را پا بیادو دا سنس دا نون سان دا زالا گا ولشی لیکن آدیا یکینی نوی اگمونی خبرایی بروسا ہوا غالبان دا گردائی کولو دا غان دا سنس دانونه دا بہار دنیو دی بی بی سی پورا چیارا سخت اسرار را ہونا دو پا بلوچستان و سراوی پا دا لکیو خلق پریزدی دا ورسا رو دنی ویدا کسی یکینا خبر دا دی سری سارا غاشی زکا چی دانون سابو سنس دانون تا مختلف وجه تا معلومات شی دا خدای نظام دای چه پروسش بکیم چه دای ویل چه واری ناو نوی چه کیم واری ناشیری شو بلو چستان پا دا علاکی پا دا غاچی علاکی بسی یوری تا مجره نداد خدای آنظام دای پا دا غیلان برکلا دیو یای چه پا دا جیکو باشی داشی غیل کاروشی نوری یکینی علم داده دا صرف اللہ تعالی پا دای وينزل الغيث وپروردگار علم ورنزل ويدا ورنا متشدد شدورا ورول دا ننها پدا طول الدنيا بنده انسانون ده وصنا بحر دو اگر که ده ده زرائی چارا پولید که داوکی داوکی دیا سوس کی رواری جی پا دم را پیسی ده ده خرد کی جی بازده کرای ده ده خدای ده غنا کریدو ورا ولا ينشي في الدنيا ويعلموا خداي تعلم كدي ما هر هغت في الارحام كده من يترحم كتشاي جوريجي اولاد دا اولاد دي انسان ترحم كي شوال بنغادي شركيجي شدغنا وكشاي جوريجي دا علم الجنین من سبو دا دی سنس دانونو دا شئینا چی دی ارپاچی اول دی پل پلیزر وغیرہ شعابو دی فوتوگرافی کو دی اول وقتی پا انداز کی دا شکلوی خورد بینی فوتوگون بیا دعا ماستا بیا نیاش بیا دا یو حالات دایی چی دا پتا نلگی چی دا انسان جوری جی کدر تشای جوری جی
بیا دس حالات تروشی چی بیا دا پتن لگی چی چلو سوان خدای دی زوند بول خو پا سوانات کی تش سوان دی دا فتو دی دی تش سر پتن لگی جی دا مرحبی وی دی دا سی حالات کی دی نرولی دی شدولی پتن لگی جی بیا دا چیارا دا پختل چنبون دی کپمانس کیوی پا آزا کی استرگ کیوی نظیر وی کران دیوی پا غجینا کیوی آراول قوت وی کانوی وی دیو دا دغر آغانن استعداد چدا نکبختا وی بدبختا جهنمی وی لجنتی آماری نوی وی چستر شید آلاکی دی معاشری دی پرو فیدمان وی نقصان مانوی دیر اولادی نبی چه من دی پلاری نبی دی دلوس نبرسوی دیر اغا اولادی نبی چه دی ایمان دی پلاری نتا لوی خیر رسی دلائی دی دا ایلان ہی چتا نشتا اگر کن انسا بو دی مختلف مشانی پا ذریعہ بوندی چستی پا ذریعہ بوندی چکلا دی انسان انسانی شکل جوشی پیرا دا پتا لگی دیشی چه دا جنکای دی کچل کئی لیکن ما فی الارحام ما باربی لفظ کی عموماً دے انسانوں نے دے پورا دے عقل دے انہیں دے پورا نے استعمالی جی من دے اگر دے پورا چاہا عقل لری انسان او ما دے اگر دے پورا چاہا عقل نہیں اگر کا ما ہاں دے انسان دے پورا لے دے عقل دے انہیں دے پورا کلا کلا استعمالی جی دلتا خدای پاک دائی ہے جی چھے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْخَامِ دس نہیں ہے چھے وَيَعْلَمُ مَنْ فِي الْأَرْخَامِ چھے دا انسان پا دا رحم کے دائی دا علم صرف اللہ پا دائی بلچتا نشتا بلکہ پا دا انسانی شکلنا مختا حالات کی يَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْخَامِ چھے دا انسانولی شکلنا نای جو سو ہے دا خدای تا ملیم دای چه دا انسان جوڑی جیدا نر دای لیا شد دادو لیا دادو لیا دادو تا ایک سری پدا شوینا در پتا نن نشه لگه دلو وما آتا دری این رای خبر وقت را چلو دا یو آیت وقت را دا سبو یو آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین آمین الہ العالمین آدھ قرآن کریم علمین آدھ نشپ نصیب وگرزوی خدا بے پہواب انہیں میز عمل کرن کی وگرزوی ارحم الراحمین زتا چی چا زمن نوی واتا خدا نیک تندرست دوزدہ عمر زمن دا قرآن خاطر کریم پا خاطر ورکی چا تا دیور کری دی خدا ورطا نیک تندرست او دوزده عمری وگرزوی پروردگارا مریضون تا شفا کامل آور که ده پورا ده نیک عمل الہ العالمین مردگون تا قبرینا ده جنت بخچی جوری که پروردگارا ده قرآن کریم ده درس دا ترجمه پا دا سلسلکشی چه کم خالق دا ده ریڈیو دا نور امداد کو لحظا خالق چه ده زدک ری پانیت بنده یه اروی ده عمل پانیت یه اروی پروردگارا لدا عظیم دے اسلام لوی لوی درسگاہ مدرسی اسلامی پدا سلسلے کش خدا چوک پتک سنکش امدادی نکو پروردگارا دے قرآن کریم پو برکت سرات دے در خلقی امدادی نوکی چتن انگری ویا انگری دے خیر پیرا وگرزوی الہ العالمین دے رحمت پا نظر ورطوک سے پروردگارا دنیا آخرت کی در خلق خوش زون پا نصیب وگرزوی پر خمر راحمین زتا چاد حجتی دی پورا دو غشتیوی دی قرآن کریم پا برکتی حجتینا دی خیر پیرا وگرزوی خدا می سپر کور پا سفر پا خیریت پا آفیت کے وسطی دی چاچا رایی وی پا سفر وی لیا کاروباری نا کی مشکلات وی لیا تجارتی نا کی خساری وی دی قرآن کریم پا برکتی پا اختل مقصدینا کی کامیابا وگرزوی الہ العالمینا پدا علاقہ کی امن و آمان قائم و دائم وسطی خدا دی مسلمون پا منز کی اسلامی ورلگیری اسلامی نزدکات اتحاد اتفاق خدا قائم و دائم وسجو کی خدا دی مکتول کلمی وین کی پا کوری ناکشی پا بزوری ناکی پا علاقی کی پا بخشایی کی پا عدالتی ناکی پا فوجی ناکی خدا تو د
جو قرآن اور جو نبی علیہ السلام جو سورت نظام قانون پکسل یہ طریقہ سر رو علی خدا دیا قائم دائم نافذ ہو کر گئی الہ العالمین بے اسلام بے مسلمون دشمن چپا ہر چشکل کی وی خدا پاکا کا ہدایتی پا نصیب وی ہدایت ورطاو کی کنوی پروردگارا دی زونی پدا سے مصیبتینا پدا سے تبایی بربودی سارا مخومخ کی چی دی مسلمون لدی اسلام دی نقصان ورسول سوچتا ہن ویلیا وصل اللہ تعالی